ګرانو کتونکو زموږ یوټیوب چینل ملاکند ټی وی سبسکرایب کړئ او په بل آیکن کلیک کړئ چې زموږ خوندور او معیاري پښتو پروګرامونه تر تاسو په وخت درسي. تحصیلی درگی یو معیاری تعلیم ادارہ د تعلیم سرا سرا د جسمانی تربیت خصوصی انتظام د ناظر قرآن او دینی تعلیم و تربیت خصوصی انتظام ہیڈے پبلک اسکول درگئی مین جی ٹی روڈ درگئی